دا ستاسی ژوندۍ ستاسی په ذوق او سلیقه ولې باید رښتینې مینې ته انتظار وباسو ولاړ سئ او ویې موندئ د یو مینهناک پیغام سندره او یا قدم وهلو سره برخه واخلئ او شریکې کړئ په ارزښت سره ژوند ښکلی او له احساساتو څخه ډکیږي کله چې مو رښتینې مینه وموندله په هغه باور وکړئ واوئ چې وسوه ستاسې د خوشمند ژوند سبک په افغانستان کې انحصاري څانګه د خالد لمر سوداګریز شرکت